دې کې چې زیاتر بیماری چې دي هغه همدغه تبه ټوخی دی خارښ بیماریانې دلته زیاتې دي کوم چې بعض پیشنټس کې راځي د هغه نه بعد داسې هغه نه او دا اکثر پلوټډ اوبه دې کې ډېر زیات افیکټډ شي هغې د وجې نه چې دی نو داسې بیماریان راځي چې ماشومان چې کم راځي دست سره الټیانو سره. هیډز یو ارګنایزیشن دی زمونږه هیلث ایجوکیشن اینڈ ډیولپمنٹ سوسایټي د هغې غاړې نه کار کوو د کوم سیلاب ځپلې علاقې چې دي. کتونکو علب خان شیرپو یم کیمرامین ناصر یاسر خان دی او دلته کې په تنګي کې د خدای بخلي خاجي ګل کرم خان په دیره کې د پری میډیکل کیمپ اختتام شوی دی د هیډز او آی آر سی په تعاون سره. یقینا دلته کې چې کوم دا سیستم روان دی پری میډیکل کیمپ خو ما ډېرې کتلې دي خو چې د دوی دا کم سیستم دی نو ډېره انتخابي په شفافه طریقې سره د ټولو لومبې چې کوم دی چېرته چې دوایانې ورکوي نو هغه دوایانو دپاره چې کوم دی بهر دا میډیسن والا ناست دي او دا ښه د ایبټ کمپنۍ والا چې کوم دی نو میډیسن دي ډېر قیمتي میډیسن دي نو هغوی ورکوي باقاعده چې کومه چټۍ ورکوي. هلته کې چې کومه خوراکۍ ناسته ده کومه زنانه چې راځي هغه ډاکټر ته ځان ښیي نو باقاعده چې کوم دی نو هغه له چټ ورکوي. دا تاسو وینئ بیا به لاړ شو د میل ډاکټرانو طرف ته او هلته کې به د هغوی سره خبرې اترې کوو. بیا کتونکو ځای په ځای ولاړ دي دا وګوره فیمیل لپاره هلته کې چې کوم دی نو بیا یو سیسټم شوی دی په دې ځای کې چې ډاکټران ناستې دي میل دپاره چې کوم دی نو هلته کې ډاکټران ناست دي او زه به تاسو ته دغه ټول صورت خال ښیم. تاسو په دې کې دا فوټیج ګوره چې دومره رش دی په سوونو زنانه راغلي دي په سوونو زنانه دی وخت کې او د هغې چیک اپ بیل کېږي چونکې سړي چې کوم دی دا د سیلاب ځپلو دپاره دا کیمپ جوړ شوی دی نه چې داسې د عام خلکو دپاره د سیلاب ځپلو دپاره. دلته کې چې کم رور ناست دی باقاعده چې کم مریض راشي نو باقاعده هغه له یو چټ ورکوي او په هغه چټ باندې چې کوم دی نو د هغه یو نمبر وي دا تاسو ته ښیم چې دا 30 نمبر مریض چې کوم دی دا به د دې نه پس چې ډاکټر لځي. دلته کې د ماشومانو ډاکټر او ورسره تاسو وینئ زه تاسو ته دا ښیم چې دا د ماشومانو لپاره ډاکټر دا دلته کې چې کوم ډاکټر صاحب ناست دی ډاکټر افتاب صاحب ناست دی ورسره چې کوم دی نو نور ډاکټران ناست دي او باقاعده د مریضانو چیک اپ کیږي ډېر په یو پرامنه توګه. دلته کې تاسو وینئ چې ډاکټر صاحب ناست دی ډاکټر امین الله صاحب چې کوم دی د مردان سیمې سره تعلق ساتي او هغوی چې کوم دی نو باقاعده دلته کې دا کوي. ډاکټر صاحب تاسو د چا په تعاون سره دلته کې ناست یې او دلته کې کوم مرضونه زیات دي؟ موږ جی د آی آر سی په تعاون باندې دلته کې ناست یو او دلته کې موږ چې کوم پیشنټ وکتل نو موسټ کامنلی چې کوم دی موږ سره کوم پیشنټ ریپورټ شو نو ټانسیلایټس پکې راځي بل ارټري ریسپیریټری ټریکټ انفیکشن والے دي یو ټي آی دا کنه یو ټي آی کیسز راځي او سکیبیز ریئر کیسز دي فنګل انفیکشن والا وغیرہ داسې کوم ګزاره شي کنه سکن دا عام خارښ چې ورته موږ وایو کنه هغه خارښ مریضان راځي د چا چې کوم دی د مری زیاته خراب وي د مری والا پیشنټ پکې راځي او ټمپریچر چې کوم دی هغه زیات وي تبه والا پیشنټ پکې راځي او سب پیشنټ پکې داسې وي چې داسې پکې موږ ته یو ټي آی وایي خو لکه هغه تشو متیازو جلن وي ورسره که نه متیازې سوځي او اکثر مریض وایي چې زما متیازې سوځي. بل د معدې تکلیف والا چې کوم دی معدې سوځېدل خېټه پې پړسېږي داسې که نه تکلیف والا پکې راځي او کومې دوایانې چې ورکوي چې دا کم دغه والا دي دا خو بالکل خو زبردست ملټینیشن کمپنو والا ډرګس میډیسن چې کوم دی دوای مونږ ورکړو په دې کې ورکو ورته. ښه کتونکو یو بل دغه د ښیم دا ډاکټر صاحب مخې ته دا چټۍ پرتې دی دې کې یو تعداد نه غلطېږي دا چټۍ چې دلته کې ډاکټر صاحب لیکلو کې نو دا هلته کې هغه دوایانو والا له چې ورکړي نو هغه ځان سره نوټ کړي نو لکه داسې نور پری میډیکل کیمپ چې مونږ لیدلي دي نو هغې کې دغه چټۍ او دغه سیسټم یې نه وي. ډاکټر صاحب سره به لږې خبرې کوو. ډاکټر صاحب السلام علیکم څنګه حال سر ښه جي؟ ډاکټر صاحب ډاکټر افتاب صاحب سره لږې خبرې کوو ماشومان هم دغه کوي کوم قسم مرضونه چې دلته زیات دي؟ دلته کې خو زیاتر چې کوم اوس راځي هغه سیزنلز دي که نه چې کوم دا تبي ټوخي والا زیات پیشنټس راځي د ملیریا پیشنټس زیات دي چونکې دا موسم نن سبا بدلیږي نو زیاتر چې کوم دی دا زکام تبي ټوخي والا او نن سبا د ډینګي پیشنټس هم زیاتر د هغه مونږ سره دا پیشنټ چې مونږ وکتل نو هغه کې زیاتر دغه
لکه ریکارډ پیشنټ زیاتره د فیور سره راځي نو دغه پیشنټس سیلاب ځپلو خلکو له کوم احتیاط پکار دی ډاکټر صاحب ماشومان یخني بیرال زیاتره هغې کې اوس مونږ چې وګورو تا د سیلاب والو خبرو کې د سکن ډیزیزز ډېر زیات هغې کې مونږ ما اوس وکتل 24 پیشنټس بلکې مونږ د سهار راسې وکتل هغې کې 8 پیشنټ چې کوم وو هغه د سکن سره ریلیټډ چې کوم ډیزیزز وو هغه دغه نو یو خو پکار دی د دوی ته چې دا کوم د لیډي هیلث ورکرز کورونو ته ځي نو دا هیلث ایجوکیشن خاص کر هینډ واشنګز او د هغې پراپر دغه او زیاتر د ملیریا پیشنټس چې دي دغه پکې مونږ ته هسټري چې مونږ واغشته نو زیاتر دغه پیشنټس هم راتلله ګیسټرونټایټس کیسونه لکه خېټه خرابېدل او دغه نو چونکې اوبه هلته کې د سیلاب د وجې نه د اوبو عموم یو غټه مسله نو کوشش چې دا کوي چې اوبه بوایل یا داسې ای چې هغوی ته لکه صفه اوبه دغه پراپر دغه نو دغه مخنیوي کیدی شي ډېر په اسانه طریقې سره ښه ډاکټر صاحب لکه بعضې انجیوګانې یې تصویرونو ښه د پورې وي یا بعضې چې کوم دي نو دوایانې داسې ورکوي کوم میډیسن چې تاسو ورکوئ دا د کوم لیول دي نو مونږ خو دلته کې مونږ سره کوشش خو زمونږ دی چې لکه دلته مونږ هیلث ایجوکیشن لکه پریونټیو میجرمنټ لکه ضروری نه چې دا هر یو دوی چې دی هغه لکه بیماری چې هغه په دوی باندې مونږ سره پراپر ټیم والا راغلي هغوی ورته هیلث ایجوکیشن هم ورکوي لکه هغوی ته د پراپر د هینډ واشنګ طریقه یا هغوی ته د اوبو چې یاره تاسو به څنګه د دې نه ځان بچ کوئ دغه او میډیسنز هم موږ سره الحمدلله پراپر میډیسنز لکه ملټي نیشنل کمپنۍ والا میډیسنز راوړي دي او هغه ورته پرووایډ کوو چې کوم موږ سره کم ني هغه ته موږ کاونسلینګ وکړو چې یاره دا ځان له چې کوم ضروري نو هغه ته موږ ووایو چې یاره ځان له د بهر نه راواخلو صحیح ډېره زیاته مننه کتونکو څنګه چې ما ذکر وکړو دې ډاکټر صاحب ته هم چې کوم دی باقاعده چټۍ پرتې دي دا دومره مریضان چې دی وایي ما 24 وکتل اوس لږ وخت شو دونه وخت نه دی شوی او باقاعده چې کوم دی دوی چیک اپ کوي سیلاب ځپلو سیمو کې د پاک اوبو چې کوم دی نو ډېر زیات ضرورت دی د دې ډاکټرانو چې کوم دی نو دا وینا ده خبره ترې به کوو د دلته کې خو دلته ناظم صاحب چې کوم دی د دې ځایي ناظم صاحب راغلی طاهر صاحب طاهر عرب صاحب دی پری میډیکل کیمپ ته په کم نظر باندې ګوري پری میډیکل کیمپ خو ډېرې شوي دي خو چې نن د حاجي ګل کرم خان په دغه دیره کې را جوړ شوی پری میډیکل کیمپ دی څه نظر ساتي څه بسم الله الرحمن الرحیم حلب خان به ستاسو خصوصي توګه باندې د فیض محمد صاحب ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې د تنګیوالو لا یو تحفه یو انعام ورکو چونکې څنګه تاسو وی چې پری میډیکل کیمپ ډېر زیات شوی دي خو دا ډېر زیات موضوع دی ځکه چې دا یو خو چې کم متاثره علاقه دا کم سیلاب زدگان دي دا غوی راتګ او د تنګي چې کم دلته کم خلک راځي دا غي د پر موضوع دی نو زه خصوصي توګه باندې دوی شکریا ادا کوم بل دا غي نه غټه مسله چې کم په میډیکل کیمپ کې راځي نو هغه د زنانو د پردې خبري الحمدلله هغه تاسو مولید له او دلته چې کم خلک راغلي دي نو دلته کې د پردې ډېر خپل تنظیم دی لکه دا چې لکه د کور په ماحول کې چې څنګه د یو زنانه چې پرورش کیږي اقشان ماحول جوړ دی صحیح ډیره مننه کتونکو زه موضوع په خپل ځای چې دا ځای سیلاب ځپلو ته ډېر زیات اسان دی خو ورسره چې کوم انجیو والا دلته کې دا پری میډیکل کیمپ لګولې د هغوی چې کوم طریقه کار دی ډېر په شفافه طریقې سره چې هر ځای کې بیل کاونټر لګېدلی دی او دا د هغوی چې کوم دی نو ضرورت هم وي او دا د هغوی د یو هر ځای کې ضروري ګڼي چې یاره دغه شانتې سیسټم وي په هغه وجه باندې زموږ د محمد یونین اف جرنالست صدر فیض محمد چې کوم دی هغه ورته یو ډېر ښه لوکیشن چې دې وخت کې د ډېرو ځایونو نه زه وینم چې سیلاب ځپلي را روان دي او ډېر په اسانه راځي زه به د دې د مشرانو سره به خبرې ترې کوو زموږ سره اوس کتونکو دغه پری میډیکل کیمپ پراجیکټ منیجر را سره موجود دی کیفیت صاحب د هغوی سره به خبرې ترې کوو چې دلته کې څومره پورې ضرورت دی تر اوسه څومره کیمپونه لګول او نننی کیمپ کې به څومره پورې مریضان دوی ګوري څه به وایي جي په دې موقع باندې ټول مخکې سلامونه او ستاسو ډیره مننه چې تاسو د کورج له لارې زمونږ چونکې زمونږ داسې خپل خو پروګرام نو خو تاسو راغلی کورج نو ډیره مننه ستاسو موږ جی هیډز یو ارګنایزیشن دی زمونږ هیلث ایجوکیشن اینڈ ډیولپمنٹ سوسایټي د هغې غاړې نه کار کوو د کوم سیلاب ځپلې علاقې چې دي په هغې کې 400 هم شامل پای کې ډی آی خان دی دلته موږ سره دا یو پروجیکټ چلیږي فلحال په دې پروجیکټ کې موږ د میډیکل کیمپس لګو په 400 کې به
14 میډیکل کیمپس لګي چې دا پکې دویم کیمپ دی دا دویم دا دویم کیمپ دی چې دینه ټول مخکې هم په دې طریقه باندې لګي دا کم جی چې جی وینو بالکل همدغه طریقه کار وي یو کیمپ دینه مخکې سردریاب کې شوی دی سردریاب اسنخیل دغه ځای دی سردریاب سره بالکل جوخ بالکل او دا جی دا دویم کیمپ دی کوم چې دا سیلاب ځپلې علاقې دي تنګي تحصیل کې انشاءالله نور به هم لګو دا دا بیلا دا یا بل ځای داسې کوم چې زیات افیکټډ ایریا دي هلته به انشاءالله دا کیمپونه لګي په دې کیمپونو کې موږ سره تاسو وکتل چې ډاکټرز دي موږ سره دین علاوه فیمیل ډاکټرز دي 2 میل ډاکټر دي موږ سره 2 فیمیل ډاکټر دي کوم زنانه او ډاکټران شي دغه نه علاوه نور پیرامیډیک سټاف ته موږ سره دوایان دي دا سہولتونه موږ ورکو دا چې خدای مکه ایمرجنسي راشي هغه امبولانس سرویس هم ورکو داسې پیشنټ چې هغه دلته نه ټریټ کیږي او ډېر سخت نو د کیمپ ته راشي که نه نو بار نه چې کیمپ ته راشي او هغه دلته موږ سره علاج نه نو هغه هسپتاله پورې هم دغه کوو لیږو ریفرل کوي دا موږ سره کیمپونه دي انشاءالله دا به رواني دا پروجیکټ چې دی زموږ د 15 میاشتې دی دې نه علاوه د پروجیکټ کې نور کمپوننټس هم دي په هغې کې یو خدای دی چې موږ سره CHWs کمیونټي هیلث ورکر ورته وي یعنې هغه زنانه دي هغه به ځي کورونو ته هلته د خلکو د 15 کالو پورې ماشومان چې دي هغه به د هغوی د 3 مرضونه چې دي کوم چې 3 عام مرضونه دي د ماشومانو په هغې کې ډایریا ده یعنې سطح چې موږ اسهال یا د دستونو مرض هغه دی پکې داسې ملیریا کوم چې دا هغه او نمونیا کوم علامات چې دي هغه به ماشومانو کې ګوري نو هغوی ته به په کور کې هم دوایي ورکوي صحیح ده دغه 3 ماشومان چې کوم ستغ ماشومان هغه ان شاء الله چې موږ کیمپ لګو په غوړه کیمپ ته به ریفر کوي کنه بیا نږدې کوم هسپتال چې دی هغه ته به کوي نو دا زموږ د کیپیسټ تاسو ټارګټ څومره وي په یو پری میډیکل کیمپ کې یو کمی دوايان چې ورکوي نو اکثره چې کم دي داسې کپنو دوايان واخلي چې هغه بس هغه خپل هغه تصویري خده پورې چونګې څنګه تاسو ذکر وکړو ما چې دا سیستم وکړنو ما ضرور غنل چې په دې پروګرام وکړم مننه تاسو بیا ځل دا سیدا چې کوم دوايان موږ سره دي ټول ملټي نېشنلز دي صحیح ده جی دوايان چې زموږ کوم ډونرز دي هغوی موږ ته اخلي نو هغه ټول ملټي نېشنل کوم میډیسن چې دی هغه علي الحمدلله داسې سم میډیسن موږ سره نشته چې موږ لوکل مارکیټ کې پرچیز کړي کوم زیات دوايان تقریبا میډیسن ټول موږ ملټي نېشنل کمپنیز چې دی هغوی نه پرچیز کړي دي هغوی نه موږ غوښتي دي هغه به ان شاء الله په یو کیمپ کې زموږ ټارګټ چې دی هغه 400 کسانی خو هغه په مریضانو باندې دا نه ټارګټ خو زموږ 400 دی خو دا زیاتې دی هم شي 15-16 ته رسي لکه موږ ګورو دا خو د میل والا سیشن دی او دا زنانه سایډ چې دی نو هلته ډېر زیات رشته 200 نه زیات پورې پیشنټ تر اوسه وکتلی شله او دا خو لا چې تقریبا موږ 3 بجو پورې یا 4 پورې 100 پورې چې مریضانې کار وکړو نو خیال دا دی چې 15-16 ته به زنانه رسي ځکه چې زنانه چل کې زموږ د علاقو داسې هغوی ته د تلو راتګ مسلې تګ راتګ مسلې ګاډو بیا ورسره څوک لګي نو دوی دپاره کله چې هغوی ته دا د هیلث سرویسز په کورونو کې یا کلي کې میلاویږي نو هغه غریبانې بیا ښه په ازاده راتلی شي او زیات راځي صحیح ښه کیپیس صاحب لکه دا خو 15 میاشتې د دې لپاره خو بجټ مختص شوی دی تاسو ته ډونر په کومه طریقه راځي یا یو ډونر وي چې هغه وایي زه م وله دوايانې ورکول غواړم نو موږ خو داسې ده چې موږ سره خو خپل ډونر دی او خپل میډیسن دی خپل بجټ دی موږ صرف هغه استعمالو فرض که تاسو مثلا تاسو دا تاسو کول غواړئ که لکه څوک داسې میډیسن ورکوي ډونیټ کوي او کیمپ لګوي نو هغې دپاره تاسو له درکوم ستاسو په ذریعه نو هغه خو زموږ د ډونر په ذریعه موږ ته میلاویدی شي نور خو موږ خپل ذاتي طور باندې داسې د لپاره څه نمبر یا دغه کتونکو دا ویلی شو کنه دا نمبر چې دي دا زموږ د ډونر سایډ نه دی او دا هغه نمبر دی که د چا د دې کیمپ باره کې څه تجویزي چې دی کې دا سیزونه پکار دي یا چا شکایت دي چا سره داسې دغه شوي مطلب دا چې د خلکو د اطمینان دپاره د خلکو د مطمئنه کولو دپاره چې هغوی ته ښه نه ښه سروس میلاو شي د هغوی په کور کې په کلي کې نو هغې دپاره دا نمبر دي په دې نمبر باندې خلک خپل شکایات زموږ د څومره پروجیکټ چې دی هغه درج کولی شي خپل تجاویز چې دی هغه ورکولی شي کتونکو 0315 94 8000 او بیا 0 یعنی 8 او 40 بیا 0316 11 په دې باندې تاسو د دې ډونر سره رابطه کولی شئ. زه به د یو بل مشر سره خبرې اترې کوو زموږ سره فیمیل لپاره چې کوم سیستم جوړ شوی دی یقینا د هیډز او د NGO په تعاون سره نو یو ډېره بهتره او دا زمونږ خویندې میندې چې کومې راغلي دي دلته کې ورته دا کم ځای چې مختص کړی دی نو د هغې دپاره باقاعده فیمیل دی په سوونو
د وخت کې زنانه چې کم دي نو هغه د دې نه مستفید کیږي او دغه شانتې ماشومان دپاره بیا ډاکټر دی سړو دپاره بیا ډاکټر دی. زما سره به جي خپله پیژنګلو کې جی السلام علیکم زما ډاکټر سایما امین نوم دی او موږ دلته فری میډیکل کیمپ لګولو راغلو چې کم افیکټیز دي د هغې دپاره د حاجي ګل کرم خان حجره کې موږ ته هغوی ډېر موږ مشکور وو چې موږ ته داسې ځای پرووایډ کړی دی د NGO د طرف نه موږ ډېر شکریا ادا کوو چې موږ له دونه فیسیلیټیز راکړي دي او موږ دلته د فری میډیکل کیمپ چلو. دلته موږ بېشماره مریضان وکتل زیاتر ښځې دي ماشومان دي او ډېر چې پکې راځي هغه همدغه زیاتر چې دي تبه ټوخې خارښ داسې بیماریانو سره موږ له مریضان راځي او موږ هغې چې دی چیک اپ کوو فری میډیسن ولا ورکو اور بس دا هر څه دلته یخني را روانه ده سیلاب ځپلي چې کم دي نو هغه شانتې ضروریات ورته پوره نه شو. څونه ورته د پری میډیکل کیمپونو ضرورت دی او کمې بیماری دي جی کې جی زیاتر بیماری چې دي هغه همدغه تبه ټوخې دي خارښ بیماریان دلته زیاتې دي کوم چې بعض پیشنټس کې راځي د هغه نه بعد داسې هغه نه او دا اکثر پلوټډ اوبه دی کې ډېر زیات افیکټډ شي هغې د وجې نه چې دی نو داسې بیماریان راځي چې ماشومان چې کم راځي دست سره الټیانو سره دا بیماریان هم دی کې ډېرې زیاتې دي او زیاتر چې دي نو هغه د سکن ډیزیزز چې دي هغه هم دی کې ډېر زیات دي اور دا تبه ټوخې دا خو سیزنل چینجز دي هغې سره هم چې دي نو ډېر مریضان مونږ اوسه پورې چې دي هغه دا اډرس کړل. کوم احتیاط دي دغه زنانو ته پکار دي ځکه چې یو خو اوبه خرابې دي او نور داسې او جی اوبه هغې دپاره خو دا پکار دي چې یو خو ګورنمنټ د طرف نه دا پکار دي چې هغې وزټس وکړي دلته چې کم دي انوایرمنټل ډیزیز والا خپل یو هغه وي ګروپ وي هغې چې راشي دلته سروې وکړي اوبه ټیسټ کړي لیبارټري کې به پراپر ټیسټ کیږي چې کم د هغې کم میډیسنز یې لکه انوایرمنټل چې کم کیږي هغه. او زنانو ته کوم احتیاط پکار دی؟ زنانو ته دا احتیاط پکار دی چې کور کې اوبه ویشي ټیک شوه اور ماشومانو سره احتیاط کوي اور کوشش دی دا کوي چې مطلب کور کې کم استعمالي شیزونه نو هغه چې دی هغه دی کورډ ساتي. نن سبا ډینګي فیور هم ډېر زیات شوی دی موږ سره سوري مانه ایرو ډینګي مریضان هم نن سبا ډېر زیات شوي دي هغه هم راغلي دي نو ماشومانو له هم پکار هغوی ته پکار چې خپل ماشومانو حفاظت کوي اور اوبه ورته ایښېدلې ورکوي او صفایي ډېر خیال ساتي. تنګي کې مزید داسې پری میډیکل کیمپونو ضرورت شته؟ جی بالکل شته دلته موږ یو څو کیمپونه کړي دي او مخکې هم پکار دی چې کیمپ څو چلیږي داسې. تاسو جاب چېرته کوئ که نه د NGO سره؟ مونږ د NGO سره یو. صحیح ډېره مننه. کتونکو موږ به فیض محمد سره خبرې اترې کوو چې دا کوم سهولیات یې ورکړي دي یقینا خو داسې دلته کې 400 پورې مریضان به کتل کېږي خو ویلې کېږي خو زیات شو چونکې دې وخت کې چې موږ ګورو نو زنانه په سوونو راغلي دي او لا را روانې دي. نو چیرمن صاحب څه به وایي په دې؟ بالکل کم IRC اور هیډس په کولیبریشن چې کوم د پری میډیکل کیمپ لګېدلی دی دا د استاینې وړ دی او دا کار خیر دی او انشاءالله دا څونه کیمپونه راځي نو موږ به ورته ټول فیسیلیټي پرووایډ کوو او دوی ما سره رابطه شوه دی چې کوم هیډز مشر دی ډاکټر وسیم هغه ما سره دا رابطه شوه نو ما د بالکل 100 زره نو الحمدلله تاسو ولیدل چې موږ د ټول فیسیلیټي د زنانو دپاره موږ ځان له چې د پردې خو خصوصي تنظام کړی دی صرف ځانال د شتل د یو سړی منځ نه راځي د سړو ځان له پروګرام دی او دا کیمپونه ما چې نن چیک کړل ډېر زیات پیشنټ روان دي ولې چې مهنګایي دور دی د اوړو او د وړو اغوښتو وس نه کېږي نو میډیسن به څوک څه ولي دا خلک چې هغه د هسپتال د تلو وس نه لري یا پرایویټ ډاکټر د تلو وس نه لري هغه خلکو ته دا یو نن ډېره ښه موقع ده چې هغوی راشي دلته خپل چیک اپ وکړي بل چې کوم میډیسن موږ وتله نو ډېر د ملټي نیشنل کپ ډېر ویل سټینډرډ میډیسن ورکوي نو په دغه ډېر زیات خوشحاله شوم چې یاره لکه پری میډیکل کیمپ پکار وي همداسې پکار وي چې یاره په ښه میډیسن وکړي چې یاره هغې سره د مریضانو فایده کېږي او هغه سره صحت ښه کېږي نو زه د هیډز او IRC ته دا ریکویسټ کوم چې یاره په تنګي کې چې موږ سره خو شوه سیلاب هم راغلی دی د اوبو مسلې هم دي بیمارۍ هم زیاتېږي نن سبا ډینګي هم ده چې دلته نور کیمپونه هم ولګي چې یاره د غریبانو خلکو ته ډېرې فایدې میلو شي هغوی ته پری میډیسن میلو شي پری چیک اپ میلو شي نو دا به کوم مثلا د دوی یو ښېګړه ده په هغوی هم د هغه بوج کم شي. فیض محمد صاحب نن چې تاسو ورته کوم سهولت د کورسۍ د رخایش اجرا خوراک دار څه خو مزید تاسو سره داسې څوک رابطه کوي یقینا تاسو کار خیر کې چې کم دی نو پوره یو کردار ادا کړی دی نو دلته کې دا خلک څومره سهولت لري او هغه خلک تاسو سره رابطې کوي نو داسې مواقع نور ته بالکل الف خان څنګه چې تا ته پته چې چا کې سیلاب راغی نو موږ د صحافت سره سوشل ورکر هم شو او لاړو په خپل هم هغه سامون هغه خلکو ټولولې کو تاسو دا بدلږي چې داسې خلکو چې هغه غیر مستحق
هغه سیلاب نو ولې او غي به هغه سامان اورل نو موږ دا محسوس کړ چې را هغه غریبانه چې د کولو اسمان لاندې ناشتي هغه ته سم نه ملاويږي نو موږ ایز سوشل ورکر لاړو او هغه سامان سره په خپل دوه د باغ تقسیمونه دا زمونږ الحمدلله د حقوق العباد دي او چې څوک راځي چې څه قسمه خدمت ان شاء الله پیسې زمانه غواړي خوراک ساق دا اموري خبره چې څه پیسې زمانه غواړي موږ سره فینانشل سپورټ هم کولی شو نن دلته راځي او ان شاء الله موږ ټول سہولیات اغویل ورکو بجلی شته ګیس شته الحمدلله زه کولو دي کورسې ار یو شی به ان شاء الله برابرۍ د خو ځان له پروګرام به سره ځان له پروګرامي نو چې څه قسمه کم خلک راځي او د غریبانو سره هیلپ غواړي دغه د پردم دروازې هر وخت کولو دي ډیره زیاته مننه کتونکو مامزه یونین اف جرنالست د فیض محمد په مشرۍ کې یقینا په دغه سیلاب کې هر کلی ته ورسېد د هر کلی आवाज پورته ک هر کلی چې کوم دغه شانتي پلاهي دارو ته انجیوګانو ته حکومت ته پګوته ک ابل خبره و چې حکومت سوکرونه رسیدل او دغه پلاهي داري سماجی خلکا او دغه شانتي فیض محمد چې کوم د خپل یاران دوستان رشتہ داران هغه استعمال کړل او په خپل هم چې کوم د خلکو سره مدد وکړو دا غي ژوندۍ مثال دا دی چې ډاکټر وسیم صاحب په تعاون سره نن چې دا کم پری میډیکل کیمپ لګیدلی په کومه طریقه چې لګیدلی دی یقینا دا غوي چې کم سیستم دی دا سينه چې یاره 800 مو قتل او 0 مو قتل چټه باقاعده جوړی شوی دی هغه چټونه پته لګي چې دونه مریضان او قتل شو نو خدا د هر ټیمه پورې روان وي دا به روان وي میډیسن خډیر وروړي دی په زیات مقدار سره دا ډیره خبره ده چې دغه شانتي ار سړی سینې کولو کې څنګه چې فیض محمد دغه خلکو ته یو میسج ورکړه چې بالکل تاسو راتلی شئ زما د علاقې زما د کلي دغه سیلاب ځپلو سره خو مدد کیږي نو هغې دپاره زموږ دروازې کولو ډېره مننه خوشحاله